बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नया लेक्चर जमंग सरा द क्लास 10th यूनिट नंबर 14 कुछ कम एमसीक्यूज दी द करंट इलेक्ट्रिसिटी नो हागा डिस्कस को नो द फर्स्ट नंबर तब की वो बैटरीज आर रिलेटेड विद यूनिट एम्पियर आवर इट इज द यूनिट ऑफ वी बैटरी यानी द आर रेटेड داسری دا ریٹ کرے شوی دی دس شرا دا کم یونٹ سرا دا ایمپیر آور سرا دا ریٹ کرے شوی دی وی دا وی دا سی یونٹ دی ایمپیر آور دا سی یونٹ دی لکہ تاسو خیال ہو گئی منگا آخلو چی آئی ایز ایکول ٹو کیو ڈیوائڈ بائی ٹی دا سی آخلو اس کارو کما دینا دا کیو رو با سمنو دا کراس دا رکوی آئی او ٹی بدوالا زرب شل کیو ایز ایکول ٹو آئی ٹی شو نو اس خیال ہو کہ دا کرنٹ یونٹ زمین سر ایمپیئر دے دا ٹائم یونٹ آور دے جگہ دی دل آور آگے سے نور ہو ایسا یونٹ زمین سر ایسا دے دا سیکنڈ ہے نو ایمپیئر آور زمین سر دا بدا سی یونٹ شی دا بدا چار یونٹ شی نو پر ایک اپشن نمبر فرسٹ ایچ دے دا ہو لگا ہوئی خالی دویم نمبر تخیال ہو کہ وی وین کنیکٹڈ ٹو اے بیٹری اے لائٹ بلب گلوز برائٹلی وجہ کلمنگا یا لائٹ بلب دار بیٹری سر کنیکٹ نو ای دا پڑکیگی برائٹلی پہو روشن انداز سرا اف دا بیٹری ایز ریورس کچھ طرح بیٹری منگا سکو ریورس کو دا ٹرمینلی مطلب چینج کو اینڈ ری کنیکٹڈ ٹو دی بلب او بے دی بلب سرا کنیکٹ کو نو دا بلب ول گلو نو دا بلب بے گلو کی گی دا برنا کئی سنگا نو ود دی سیم برائٹنس دا سی نمبر آپشن ندی ود دی سیم برائٹنس کدی تاسو دا فلورسنٹ چکم زمونږ سره بلبونه دي کم چام زمونږ سره نور بلب دي دا خو په ټرم باندې ډیپینډ کوي که پازیټیو تاسو نیگیټیو سره ولګاو نیگیټیو هم د پازیټیو سره به څه کوي بیا ګلو کیږي نه چې کم فلورسنٹ لایټ دي زمونږ سره کم بلبونه دي نو هغه څه دی هغه په ټرم باندې ډیپینډ نه کوي جی بس سٹارٹ کی زمین سر سنگ گلو کئی نو کتا سو بے دا دی ٹرمینل چینج کئی نو بے بم دکی نو پر ایک اپشن نمبر سی بہو لگوئی دی تر نمبر تخیل ہو کہ دا ریزسٹنس آف وائر ول ڈیکریز بائی انکریزنگ دا وائر ریزسٹنس با کمی گی شمنگا سشے سوا کو کہ ٹمپریچر سوا کو نو ریزسٹنس کی گی دا سوا کی گی کلن سوا کو نو ریزسٹنس ہم سوا کی گی دا ہمگا ویلیو کہ ڈائیمیٹر تاسو خیال ہو کئی که ډایمیټر زه کموما صحیح شوله نو ریزیسټنس به څه کیږي دا به سوا کیږي نو ریزیسټنس آف وایر ویل ډیکریز بای انکریزنګ ډایمیټر د ریزیسټنس د وایر دا به کمیږي چې موږ څه شی انکریز کوو ډایمیټر انکریز کوو نو بیا به ریزیسټنس څه کیږي دا به کمیږي ځکه چې څومره کراس سیکشنل ایریا وا سوا وا نو کومره به ریزیسټنس یې کمی زیات الکترون په پاره کې فلو کوي او که چېرته دا کراس سیکشن ایریا زموږ سره کم وا نو بیا به صحیح بیا به کم چارجز فلو کوي نو ریزیسټنس به د وایر کمیږي که موږ انکریز کوو ډایمیټر ښه نو په دې کې به دا سی نمبر آپشن ولګوي the wire made from which of the following material is a conductor we get land the committee na chum ge wire jo kun da pa conductor in the silver c number option ba ko lagoi ha the 5 number da khalo ki the current which reverses direction after regular interval of time the waq pa yo shanta waqfo ki the current khpal direction change kai نو دا به کم کرنٹ دا به اے سی کرنٹ په دې کې آپشن نمبر بی و لګوي سکس نمبر ته خیال وکړي الیکٹریسٹی مین سپلائی میٹر میجر اٹ از اٹ ان یونٹ آف کلو واٹ اور اٹ از دا یونٹ آف کلو واٹ اور دا موږ ویلو دا زموږ سره یونٹ دی دا د انرژي یونٹ دی وای کم الیکٹریسٹی دا مین سپلائی نه دا په میټرو کې میجر کیږي په کلو واٹ اور کې نو وای دا کلو واٹ اور د سی یونٹ دی دا د انرژي یونٹ دی د سیون نمبر ته وګورئ د ډیوایس دیټ از یوز ټو پروټیکټ اے سرکټ اگینسټ اوورلوډ هغه ډیوایس چې دا سرکټ حفاظت کوي د اوورلوډ خلاف نو هغه څه دی زموږ سره فیوز دی فیوز کله فرض کړه هغه دی کې کم کنډکټر لګېدل دی که فرض کړه زموږ سره اوورلوډینګ وشي ټمپریچر سیوا شو نو څه به کیږي هغه دغه به بیس شي ملټ شي په کم پرې فیوز کې چې کوم هغه کنډکټر لګېدلی دی هغه به څه شي میلډ به شي ختم به شي
8 نمبر ته ګورئ which of the following represent 1 ohm 1 ohm وي موږ ته سره ریپرزینټ کوي بری کې آپشن نمبر اے وولټ پر میټر چې دی که تاسو اوهم لا ته خیال وکړئ اوهم لا زموږ سره وی ایکول ټو آی ان ټو آر برابر ده ځکه آر راوباسم وی بای آی به شي د وی د وولټیج یونټ وولټ دی او د کرنټ یونټ امپیر دی نو وولټ پر امپیر به شي خدای نه نمبر ته ګورئ ټو ریزیسټنس اف ون او هم آر کنیکټډ ان پیرل د ایکویولنت ریزیسټنس از که زه دوه ریزیسټر یي چې د هغې ریزیسټنس د ون او هم برابر دی دا پیرل موږ څه کو کنیکټ کو نو د ایکویولنت ریزیسټنس به د څه برابر وي نو په دې کې د آپشن نمبر ډی 0.5 برابر وي دا څنګه برابر دی نو ګورئ په پیرل کمبینیشن کې موږ د ایکویولنت ریزیسټنس لپاره دا فارمولا ویلې وای چو ون اوور آر ایکویلنٹ از ایکول ٹو ون اوور آر ون پلس ون اوور آر ٹو ځکه دلته زموږ سره دوه ریزیسټر دي او د دواړو ریزیسټنس ون اوهم دی نو ون ډوارډ بای ون اوهم او ون ډوارډ بای ون اوهم ویل سیم په ون نش نو ون اوون ټو نو ټو ډوارډ بای ون اوهم اوس د آر ایکویلنٹ معلومه نو دا سایډ ملټه کوي دا ملټه کوي نو آر ایکویلنٹ بس شي ون اوور ټو انټو اوهم به شي ون اوور ټو د څه برابر دی دا 0.5 برابر دی پریټن نمبر کې خلو کوي وی 1 کیلو وات اور در سره برابر دی نو دا د سی اپشن چې دی 3.6 کراس 10 پاور 6 جول برابر دی دا څه خلو کوي 1 کیلو وات اور دا کیلو مطلب څه دی 1000 او وات په فرض ولا کوي په یو غنټه کې 3600 سیکنډ دی نو چې دی 3600 ل 1000 کزار اور کوي دینه براشي 3600000 او واټ د جول پر سیکنډ برابر دی دا سیکنډ په خپل ځای ولګي دا سیکنډ پر سیکنډ سره کینسل اوټ شي اوس پوینټ زما سره دلته دی درې دا شو او درې دا شو سیک شو نو 3.6 پلس 10 پاور 6 جول